الحمدللہ چې سمرا مشهور او یاد د حمد و نات شاعران دي او کنات خانان دي پاغوی کې د اکثریت نسبت او تعلق زمونږ د دې خانقاه او خانواده پیر سبق شریف سره دی. زړه م نه غواړي چې بار بار دا خبره کوو او موږ وایو چې ټوله شپه دی ته ناست یو، هر یو نات خان مسلسل راته په ګنټو ګنټو لګیاي، خو مجبوری دای چې وروسته بیا سملګری پاتې شي او هغوی بیا ګیله کوي. نو بار بار خاص کوم چې په یو نات اکتفا کوي چې د ټولو ملګرو نمبر راشي. اوس زه خاص کوم نورو مشهورو مقبولو نات خانانو، خوشحال احمد، دیدار احمد، ریاض الله و عبید الله تا چې هغوی راشي او یو نات شریف وړاندې کړي. صلی نبینا ابرارا ونبی خیر
ګراند داما الله تر زما بغولا دا ارمان دې زما بلدا د جنب زما کا نور جن ګل ګراند داما بلدا د جنب زما کا I'm